سلام، د نن سهار د 9 بجو خبرونو ته مو زه سمیع الله امیني هرکلی وایم. د هرات په زاول ولسوالۍ کې د افغان ځواکونو او طالبانو په نښته کې 2 ماشومان چې سره ورونه هم دي ووژل شول. دغه نښته تېره ورځ د ولسوالۍ په عزیزآباد سیمه کې ترسره شوې، خو لا تر اوسه روښانه نه ده چې د دغې پیښې عامل د جګړې کوم لوری دی. د هرات د والي ویاند زیاتوي په دې پیښه کې د یادو ماشومانو پلار سخت ټپي شوی دی. پنځه کسان د ننګرهار په تورخم بندر کې د بېکیفیته درملو د واردولو په تور ونیول شول. د ننګرهار د والي ویاند زیاتوي له یادو کسانو یو اندازه بېکیفیته درمل هم ترلاسه شوي دي. له دې سرسم د کورنیو چارو وزارت د رسنیو دفتر مسؤل نصرت رحیمي وایي پولیسو ته امر شوی چې د ټولو هغو بېکیفیته درملو مخه ونیسي چې له نورو هیوادونو افغانستان ته واردېږي او له عاملینو سره به یې قانوني چلند وشي. و حرفه‌ای وسلوال غله په فراه کې د پولیسو له لوري ونیول شول. د فراه د امنیه قمندانۍ ویاند محب الله محب وایي دغه کسان تېره ورځ د فراه ښار له شیخ آباد سیمې نیول شوي دي. ویل کېږي له یادو کسانو 2 وسلې، 1 موټر او 1 موټرسایکل هم ترلاسه شوي دي. د بزګر جشن د کرنیزو توکو د نندارتون په جوړېدو سره تېره ورځ په هرات کې ترسره شو. دغه بزګران له حکومته غواړي چې د معیاري سړو خونو په جوړولو او بهر ته د دوی د تولیداتو پر لیږلو ډېر تمرکز وکړي. له دې سرسم د هرات سیمه ییز مسؤلین بیا وایي چې بزګرانو ته د بازار موندنې او په هرات کې د سړو خونو جوړولو په برخو کې هڅې روانې دي. وضعیت کشت زراعت وضعیت دهقانی بسیار خوب است. باران‌ها خوب شده، باران‌های موقعی شده. ان شاء الله تعالی اگر خدا امنیت بده ان شاء الله 100% ان شاء الله بعض دهقانی خوب است. نمی سالی که حالی آمده ان شاء الله ما دیگه انتظار سال خوبی داریم که ان شاء الله تعالی از اینکه برف و باران منطقه زیاد شده دیگه ما ان شاء الله میگیم سال خوبیه. خیلی خوشحالم که خانوما آقایون کنار هم دستاوردهای عالی خود آوردن به نمایش می‌گذارن. نمایشگاه که از خیلی یک نقطه مثبت برای کشاورزان عزیز، برای صنعتکارای عزیز است که میتونن محصول خود به نمایش بگذارن. دستاوردهای دیاقین عزیز ولایت هرات خواستیم این روز تجلیل کنیم، طوری که شاهد هستیم وضعیت زراعت ولایت هرات نظر به سالهای گذشته کاملا دگرگون شده. طوری که جلالت‌مآب والی صاحب در سخنرانی خود اشاره کردند، ما و شما شاهد باغ‌های معیاری هستیم، شاهد محصولات هستیم که ما فعلا در سطح منطقه و جهان به مارکت‌های بین‌المللی حرف به گفتن داریم. چند منطقه دیگه است که ببینیم که یک بازار کلان جور شود که کلی مردم مراجعه بتونن بکنن اونجا و تولیدات زراعتی و غیر زراعتی در اونجا وجود داشته باشه. یک کار دیگه که کار دومی که ما سرش کار میکنیم بازار افغانستان است. مثلا تولیدات هرات باید به کابل باشه. د زابل امنیتي چارواکي ادعا کوي چې روسیه طالبان ته پرمختللې وسلې ورکوي. بلخوا د زابل ولایتي شورا مشر وایي څو ورځې وړاندې روسي سلاکاران یاد ولایت ته ورغلي وو او له طالبان سره خبرې هم کړي دي. او د ټاکنیزو کمیسیونونو د مخکنیو کمیشنرانو د دوسیو څېړنه ډېر ژر پای ته رسیږي. د لوی څارنوالۍ ویاند وایي له کمیشنرانو سربیره د یاد بنسټ 15 لوړپوړي کارکوونکي هم ممنوع الخروج اعلان شوي او له دوی د پلټنې بهیر روان دی. په همدې لړ کې پر ټاکنو څارونکي بنسټونه او د ولسي جرګې ټاکنو نمایندان د ټاکنو د ولایتي مسؤلینو د ګوښه کېدو او محاکمې غوښتنه هم کوي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه، تر بیا مو الله امان.